درد نه به خالی نشي، غم نه به وزګار نشي. درد نه به خالی نشي، غم نه به وزګار نشي. دلته چې همدرد نشي، دلته چې غمخوار نشي. فکر که د بل وکړې ځان نه لږ بهر وځې، ښاد به شي، آباد به شي، عمر له به خوار نشي. سلامونه ملګرو، ستاسو ملګری شهاب بخاري یم. ملګرو، ستاسو د خوښې په پروګرام ادبي غورځنګ کې یو ځل بیا تاسو ته نیغ په نیغ یم د سوشل میډیا د لارې، یعنې د فیسبوک د لارې، د یوټیوب د لارې. ملګرو، تیر پروګرام چې زمونږ د رحیمداد رحیم صاحب سره و، یقینا تاسو به ډېر زیات خوښ شوي وي. نن تاسو زما سره ګورئ، زما سره په سکرین باندې یو ډېر لوی شخصیت د پښتو ادب، یو ډېر ستر نوم ښاغلی کفایتیار بخاري صاحب د یارانو یار، هغوی را سره ناست دي چې زما تره هم دی. د دوی سره مخکې هم موږ یو پروګرام ریکارډ کړی، خو ستاسو په بار بار اصرار او بار بار فرمایش باندې زه یو ځل بیا د دوی خواله راغلی یم. د دوی سره په کمال خان بخارا کې ناست یم، چېرته چې د دوی استانه ده، یعنې د دوی حجره ده، د دوی ځای دی، هغې کې ناست یو. نو راځئ ملګرو چې د هغوی نه در باندې خواږه کلامونه واورم. ډېره مننه شهاب بخاري. دا دویم ځل دی، دا زما وراره دی. چېرته زه په چکر یم، ځان له وتی یم راشي، او مخکې هم یو غزل شریک کړی و، نن سره بیا یو غزل شریکوم. دا مطلارز ده. چل ګورم، چکر ګورم، هنر ګورم. چل ګورم، چکر ګورم، هنر ګورم. ژوند له انتظام لرو ګودر ګورم. ژوند له انتظام لرو ګودر ګورم. او هسې په ګلونو پسې نه ګرځم، هسې په ګلونو پسې نه ګرځم. ښکلو ته د ښکلو په نظر ګورم. او زه یو انساني شانې فطرت یم، زه یو انساني شانې فطرت یم. در ګورم، قد ګورم، ور ګورم. او ننګ له مې د قام سینه ډال کړې ده، ننګ له مې د قام سینه ډال کړې ده. زور به د غلیمو د خنجر ګورم. او دا چې شوګیرو ته غاړه وتی یم، دا چې شوګیرو ته غاړه وتی یم. شپه کې نظارې د روڼ سحر ګورم. او زه د ادب خوښو په مسلک یم، زه د ادب خوښو په مسلک یم، زه د ادب خوښو په مسلک یم. حل به ټول عمري د انډوخر ګورم. او خپله د سکون سامان مې بیل دی خو، خپله د سکون سامان مې بیل دی خو. ستا سکون لپاره لال ګوهر ګورم. او دا مختارز د یار یم، یار یم د مینې سره مینه کړم، یار یم د مینې سره مینه کړم. ښکاري سرسري ګورم، جوور ګورم. والسلام. جی ګرانو کتونکو، دا د یارانو یار کفایتیار بخاري صاحب کلام مو واورېدو، یقینا ستاسو به خوښ شوی. انشاءالله ملګرو په بل پروګرام کې به د بل مشر سره کښېنم. تر دې دمه ډېره زیاته مننه. د لوی الله په امان.